الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه نهایت قابل قدر احترام علماء کرام او د دې محلي او د بار نه راغلي مسلمانانو ورونو د الله رب العزت په مونږ تاسو باندې او خصوصا په دې محلي باندې یو لوی فضل او کرم الله وکړ چې زمونږ دا مرګره مولانا سیف الله صاحب دوی د الله کتاب داول نوالی تر اخره پورې ترجمه او د مطلب او وضاحت بیانولو سره دوی مکمل کړ الله دې دو علم کې نور برکت واچي الله دې نور اخلاص نصیب کی دوی لا مونږ ټول لا عزت مندو قرآن کریم دا د الله لوی کتاب دی لوی شان والا کتاب دی څنګه چې مونږ تاسو په عام معاشره کې دا خبره پیژنو چې مونږ تاسو باندې حقونه دي دا الله رب العزتم حقونه دي بمونږ تاسو باندې او بیا د مخلوق حقونه دي بمونږ تاسو باندې او مخلوق کې بیا ټول نړم باندې حق د مور خپلار دي بیا د رشتہ دارانو یتیمانانو غریبانانو د خپل اولاد او د بچو دارنګ د بیبيانو د گاونډیانو دا ټول حقونه دي و عزت مندو دغه سي په مونږ تاسو باندې د قران کریم هم حق دی دا قران کریم د الله لوی شان او د مرتبه والا کتاب چې الله رب العزت مونږ تاسو ته را لېږلې دی د دې په مونږ تاسو باندې حقونه دي او هغه حقونه پیژندل غواړي علماء کرام مفسرین کرام رحمهم الله وضاحت کوي چې ټول نړم باندې حق په مونږ تاسو د قران کریم داده چې مونږ قران کریم الفاظ او حروف دا صحیح زدکو الفاظ صحیح طریقې سره حروف صحیح طریقې سره زدکو او د دې لپاره الحمدلله زموږ تاسو په جماعتونو کې په مدارسو کې قارئان صاحبان ډیر بهترین انداز باندې مهنت کوي واړه بچي او بچي هغه ته قران ښيي او کله چې هغه قران تلاوت کوي او قران وایي ته یقینو کا چې موږ تاسو ته وکیدو د شیخ کله قران وی سره حیران پاتې شي دوسرا چا مهنت کړي دي کنه دوی سره چا ځان کړول دي خپل ټیم لګول دي او دوی له دا میوه د قران کریم دا حروف او الفاظ دای صحیح کړی دي
علاوه د دین زمون ساسو په بازارونو کې محلو کې اقرا چې هغه مختلف نمونه باندې اقراګانی دي هغه کې هم د قران کریم وړو بچولا د سیکولو الفاظ او حروف سیکولو بهترین تنظیم شوی دی عزتمندو دغه سره مونږ تاسو باندې دویم حق د قران کریم هغه دا دی چې مونږ تاسو د قران معنا او مطلب زده کو او د قران کریم معنا او مطلب دا په مونږ تاسو لازم دي چې مونږ زده کو هغه وجه سره ګوره زمونږ جبه عربي نه زمونږ عجمیان یو ا قرآن په عربی کې دی چې قرآن کریم په عربی کې دی امونږ داغي معنا او مطلب نه زده کو نو موږ د قرآن نه بس فایده وایو ځکه قرآن کریم کې خو الله رب العزت ډېر احکام بیان کړي دي قرآن کریم کې ډېری خبرې ده چې الله وی وکړي او ډېری خبرې ده چې الله وی مکوای نو چې ذات باغی ځان نه پوکو داغي مطلب باندې ځان نه پوکو نو موږ به د قرآن حق څنګه ادا کو نو د قرآن کریم معنا او مطلب تفسیر وضاحت دا د قرآن حق دی دریم حق دا دی چې په دې عمل وشي څلورم دا دی چې دا خور کړل شي دنیا ته او پنځم حق د قرآن دا دی چې د کور مشر دی که د کلی مشر دی که د ضلعې مشر دی که د صوبې مشر دی او که د ملک مشر دی داغه په لاس کې مشرت دی داغه په لاس کې عہده ده هغه باندې دا لازم دي چې د قرآن کریم دا قوانین او احکام نافذ کړي دغه د هر بنده د خپل وس مطابق داغه نه ثبات پوسته د کور مشر باندې دا لازم ده چې ستان اور وس نه کیږي ته په خپل کور کې خپل بچولا بیبیلا انګیندولا د الله کتاب چې کوم قوانین دی هغه په کور کې نافذ کا دغه سره صوبا او ضلع او ملک نو عزتمندو د آیات کریمه چې معلومه ده یو خدای الفاظ دي حروف دی ماته او استویدا از د کول غواړي او عوام لپاره خو لوی خبره ده چې دو قرآن یقینو کوي سپینګیره ده تورګیره ده نن کا غیر ادو کې د قرآن دی د کول یقیني درته وایم چې په میاش کې دنه د قرآن ناشنا کې دي شي دغه په خابه یو قاعده ویلا هغه په څو کال ویلا هغه مراتله ده اوس کو نوې نظام او قاریان صاحبان بهترین طریقې سره خو طلب غواړي کړهو غواړي انګریزي زما ساجبه نه ده دا زمونږ نوجوانان دا فیسونه ورکوي مسافری کوي ځان کړي د یو ملک نه بل ملک بار ملکونو ته ځي بیا د انګریزي داسې وایي لکه موږ تاسو چې الحمد وایو دا ولې زده شوه دې کې محنت وشو پیسه ولګېده کړهو وکړه ځکه انګریز دي زده کړه اردو یې زده کړه دغسې عزتمندو قرآن هم زده کول غواړي ما چې کوم آیات کریمه لوستی دی په دې آیات کریمه کې الله رب العزت مونږ تاسو ته یو اهم خبرې ته یو غټې خبرې ته توجه راکوي مونږ ویښوي مونږ پوکوي چې یاد ساتئ ګورئ دین چې دی دا د یو خبرې نوم نه دی بس یو مسلمان دی هغه مز پابند دی هغه په دې خوشاله شو چې ما مز مکمل کړ یو مسلمان دی هغه روجونی ولا ما روجونی ولا بس مسلمان مکمل شوم نه دین د یو شوبې نوم نه دی دین مکمل نظام نوم دی دیو جن الله رب العزت مونږ تاسو سره خبره کوي خطاب کوي الحمدلله اشناشی به مولانا سیف الله صاحب درس کړی تاسو ته د قرآن عجیب خوند او مزه ده زه یو کال دی خوا کې تاجا کې پاتې شه د قرآن درس په رمضان کې او غیر رمضان کې زما رور مولانا پیر محمد حقانی صاحب رحمه الله ډیر مخلص او رشدار او مخلص مرګره چې په یو کال مونږ په یو جماعت کې یو ځای پاتې شي هغه درس قرآن کریم بما کو امامتی پڑھائی بما کولا هغه ما سره یو ورځ ما درس کو زه په جنم نه یو سورګیره بابا راغی زما خواله
ما ته وی ته درس کوي مې آو وی خن نرشه خ تکړه شو غره خپ ترس درس کوا مې ولی بابا ولی ګورا دا پوری مولوی صاحب نه دی ډېر ترس سره درس کوي او د مقابله کولی غره پوری جمیړه دا را پوری میرا دا مې بابا دقه ته مینت کړي دی او خو تقوا کې دا ان شاء الله دغه ته مینت کړي ته پته نه وځي دا شاګرد دی هغه استاد دی هغه ساده خبره ساده بابا وی خو تکړه شو غره خسته تر سره خسته आवाज سره غره مقابله کولی د پوری مولوی صاحب بھائی بالکل صحیح خبره بہرحال د قرآن کریم خوانه او مزه سنس ګوره په رمضان کې دانی چې پورا قرآن عوام او مسلمانان رونا او خويندې میندې زنانا پورا قرآن زده کی نه په رمضان کې دومره وشي یقینو کا د قرآن یو سیل وشي ګوره یاد ساته سورہ نور کې کومه مسله ده سورہ احزاب کې کومه مسله ده سورہ ال عمران کې کومه مسله ده سورہ احقاف کې کومه یعنی د دې قرآن دا مضامین دا مخ تراشي ا مثال د سی ورکی علماء کرام ته کراچۍ ته په سفر زی ته سعودي ته په سفر زی جहाज کی گاڑی کی تا مختلف علاقې ولیدې اته د مرګري ودا علاقه ویني دا فلان کې علاقه دا بلا دا فلان کې علاقه دا بلا دا فلان کې علاقه استادین کې خبر رااله بیا دا علاقې مکمل دا علاقې کې داغي فائدې حاصلول او داغي مکمل یعنی سیل کول هغه بیا ته لټیم لګی چې ته لاړ شي بیا خو خاکه په ذهن کې را لګاله بہرحال عزت مندو قرآن کریم د خطاب کولو د خبرې کولو ناشنا انداز دی یا ایو الذین آمنو یا ایو الذین آمنو اے ایماندارو ایمان والو مانا مخ کی مانو عبید اللہ شاہ سے بوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعاؤں کڑا ابن عباس رضی اللہ عنہ اللہم علمہ الکتابام اللہ دلد قرآن علم ورکی دلد قرآن پووال ورکی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکل قرآن کے لفظ راضی یا ایو الذین آمنو ایمان والو دا بارنی غوگونا خو بارنی دی دا خبل بزی دی خود زڑ غوگونا کولاو کا دا زڑ کڑکے کولاو کا لکا منگتا سوئی ولکا دا خبر زما پا سلورو غوگونو آورا ستا خود غوگونا دی کو پا سلورو غوگونو آورا دا خبر دیرا احمد او دیر ضروری دا نو اللہ میں ربانو ایماتا تا یا ایوہ الذین آمنو اے ایماندارو اے ایمان والو ماشاءاللہ قرآن عمدسی کتاب دے چی دا یو زمانے سر خاص نہ دے دا یواز صحابہ لپارنو دا یواز دا وقت مشرکینو دا کافر رد لپارنو راغلیم بلکہ دا قرآن چی نازل شوے دے دا وقت نوالے تر قیامت پوری طول انسانیت لپارا پدے قرآن کے اللہ خونہ را لگلے دا دی یو وقت لپارا یو طبقے لپارا یو جماعت لپارا خاص ندیم اللہ اکبر یا ایو الذین آمنو اے دیمان والو اے مومنانو جی پروردگار عالم حکم صدے فرمان صدے خون صدا اعلان صدے اللہ فرمائے ادخلو فی السلم کافہ اے ایمان والو دن نشئی اسلام کے ٹول دن نشئی اسلام کے ٹول دن نشئی علماء کرام مفسرین کرام دا دی آیت دو مطلب بیانئی یو مطلب دا دے ادخلو فی السلم کافہ دا سرنوالی ترخبو پوری دا پورا بدن دا اللہ اسلام و دین کے دن نکایا دی پورا بدن منی دا اللہ اسلام و قانون جاری کا اللہ اکبر مزم کو روجم نیولا حجم کو تراویم کو روجم نسو خوابی دا خنے کا مال دی دا من کو
دی غاړي نه عالم مسله بیان کړه چې مسلمان اورا سود حرام دی الله وی سود حرام دی د الله پیغمبر وی سود حرام دی او ائمه مجتهدین وی سود حرام دی مسلمان سوچو کہ مسخ خبر دا روجہ خبر دا حج خبر دا خدا دو سود خبر چوئی حرام دا سود حرام نے دا خبر زما زین و دماغ ناخلی او مسلمانا نور دن کی خودن نرالے دماغ اسرد اسلام کی دن ندراغلے ہاں جی سچ نہیں نو کاروبار بسنگا کئی سچ نہیں نو پیسی بسنگا گھٹی گورا دماستا دماغ دا خبر چھ نمانی معلومی کی دا چھ نور بدن خو اسلام کی دا دن نکڑے دے دماغ او زڑد اسلام کی ندے دن نکڑے اسلام چھ ہوئی اللہ وی چھ سود حرام دے زڑنوم دا خبر یقین سرو منا دماغ نوم منا او عملی جام مقبل جم دے عمل کرا والا ادخلو فی السلم کافا اللہ اکبر دارنگی قرآن کریم تاسو واورید سورة النساء کی تاسو دمیراس والیتنا واوریدل اللہ میں ربان ہوئی اے مسلمانانو تاسو سراس تاسو خویند پہ میراس کی دا شریکی دی ہاں جی مولی صاحب خستہ بیان کا اس خستہ خبرہ کہیں او خستہ خبرہ دا بالکل دا اوریدلو لائق دا خوچ دا میراس خبرہ کہیں نو زمان دماغ او زردہ خبرہ نمانی معلومی گی دا چھ اسلامم دا دماغ دا او زردہ ندے کچھویں ادخلو فی السلم کافا ایمان والو اسلام کی دن نشئی د سرن والا ترخبو پوری پورا بدن اسلام کی دن نکام ویختو طریقہ وسنگئی اغد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ ہاں جی د نظر مطابق چھ قرآن سویلی دی سورہ نور تاسو آورید نظر متعلق چا اللہ سویلی دی سترگی بنی اگا قانون جاری کا اللہ دا خون مطابق دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقے مطابق دا سترگی اگا قانون نافذ کا اللہ اکبر سترگی دی وگون دی جبا دا روجہ تیرا شوکنا آخری مرحلی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسان لیدل نبی علیہ السلام ورطوئی غاخنو کی ڈکے ندے اولے غقم خوڑنے دا اید اللہ رسول آمون غوخ قبصر کو ندلی دلی نبی علیہ السلام ورطوئی سوینم جساسو بغاخنو کی غوخ دام تاسو دبل مسلمان غیبتم کڑی دے تاسو دبل مسلمان غوخم خوڑنے دام او تاسو تا علماء کرام مولانا سیف اللہ سے مولانا سید محمد سیف نور علماء پا دی رمضان کے دام حدیث و بار بار ویلی کم من سائم لیس له من سیامی الا الزمان دیر روجہ دار دسی دی ٹول رز روجہ نیولا لوگاو تندائی برداشت کا بغیر دو لوگاو دو تندینا والا سیشے نمیلاوی گی ولی نمیلاوی گی زکا چی روزی روجہ نیولا ما حامی پا حرام ما تکڑا دا روجہ ندا منظور ہاں جی دو خلی روجہ دا خلوخ و بند دا خوراک و دسکاکنا غیبت نائزان بچنک چغلی نائزان بچنک او دا مسلمان دا بیزتی نائزان بچنک کنزل نائزان بچنک انو دا روجہ زانی اوگے تکے ٹول رزے کڑاو کی واچاو روجہ اینا دا منظور حال دا زمون محلہ کی اوکس دے ماتیوی بازار کی میں گاڑے چلو پاٹرام بازار دا گاڑے میں دسی چلاو آخوا یو مشر بوڑا والاڑ دے نو سما دا گاڑی اغسر سے ٹکراو شے نو خود سے میں ادھر آگا یو دم چی ماتا ہوکا تا ماتے کنزلو کھڑا چی ماتے کنزلو کھڑا اور روجہ دا نو ما ورطا ماما خپا نشے زما روجہ دا ماما خپا نشے زما روجہ دا آگا ماتے یقینو کا آگا سپینگیر بابا مانا خپی زمانہ سی گیر زمانہ سی خدای لپارا ما معاف کما غلطی کردا گورا حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چتا تا دیو سڑے کنزل کئی استابی عزتی کئی وی زرو جدارم زما دخلی روجہ دا عزت مندو خبر سر خبرہ روجیم سے حکمت تے کنا روجیم سے حکمت پہ جندل گواری کنا او گورا ستا پا دی کور کی
په تالی کې خوراک شته، غله شته، چاول شته، دا حلالي اوبه پرتی دي، دا شته، اته دا ولې نه استعمالوي؟ الله منع کړی منو، سهار نه تر ماښامه پورې الله منع کړی منو. او ته خو ښه مسلمان یې، ته خو د الله ښوونه ومنله. پوه شوې؟ حلاله روزي ستا په مخه پرته ده، نه یې خورې ځکه الله منع کړی. او مسلمانه څومره لوی د عبرت خبره ده. د روژې حکمت دا دی، دقسې به د حرامو نه ځان بچ کړې، دقسې به د حرامو نه ځان بچ کړې. او دا روژه به تعالی د 11 میاشتو ټریلنګ دی. روژه کې ته حلال روزي نه خورې ځکه الله پابندي لګولې ده، نو په بوزه کې به ته څه کوې؟ پردی شی به نه استعمالوې. زمونږ تبلیغیان درونه سی روزې له چیلې له 4 میاشتو له 7 میاشتو له ځي، او الله دې توفیق ورکړي. ښه کار دی، کوشش کوئ. دا یو خاصه مدرسه ده. سپینګیری بوډا او تورګیری ماما دې به څه کوي؟ نو چې دې کې لاړ شي څه نه څه د دین هغه شوق او محنت او زړه کې دړ پیدا شي. مفتی جمیل صاحب رحمه الله د ریوان امام دا هغه یو بیان ما اورېده، وی چې لګي تبلیغي صاحب بیا ته نه تپوس کوي تا په دې 4 ورځو کې څه زده کړل؟ وی چې ما کلمه زده کړه، اما مونځ زده کړ، اما جنازه زده کړه. مفتی جمیل صاحب وی انہوں نے ہمارے مقصد کو نہیں سمجھا. او بھئی کلمه خو خوا کې د مولوی صاحب نوم زده کېده، او بھئی دا مونځ خو دې کې قاري صاحب هم تا ته خولی شو، دا د جنازې سبق او دعاګانې تا ته خو قاري صاحب مولوی صاحب هم خولی شوې. تا 4 میاشتې تا چله دې لپاره ولګوله چې ما صرف مونځ زده کړه، ما کلمه زده کړه. نہیں بھائی، ہم ان کو ایک فکر لگا دیتے ہیں. فکر جب یہ فکر ان کے ذمہ لگ جاتا ہے پھر نیند نہیں آتا، پھر پریشان ہوتا ہے. دا قصیده کړه. اصل کې دا خو یو درد دی، فکر دی. دا خو یو درد دی، فکر دی چې زړه کې کېناست نو دې فکر شروع کړ. مخکې دې د مونځ پابند نه، اوس د مونځ پابند شروع شو. دې د مونځ پابند نه، د بچي د مونځ پابند نه، د کوشش شروع کړه زما دا بچي مونځ ولې نه کوي، زما دا کور کې زما دا بیبي مونځ ولې نه کوي، زما دا انګور لور مونځ ولې نه کوي. ګوره فکر پیدا شو. نو جماعت امیر یو مقرر کی چې دا امیر به ادا نور به د لاندې چلیږي، او امیر نه به تپوس کوئ. ګورئ دا امیر نه تپوس نه بغیر تر دې پورې چې او د اسمات لذي قضای حاجت لذي امیر نه به تپوس کوي. ورونو دا صرف د سیروزې د چلې پورې خبره نه ده، دا ما تعالی د پوره د زندګۍ مشق را کوي چې هلته ته د امیر صاحب صلیح ورځې منلو خوی ستا جوړ شو، 4 میاشتې د منلو خوی ستا جوړ شو، 7 میاشتې د منلو خوی ستا جوړ شو. ته چې رالې ستا به امامي، ستا به مفتی صاحبي، ستا به عالمي، غم خادي هر څه کې به ته د هغه نه تپوس کوې. جی د زوی واده مې دی، الله حکم د نبی علیہ السلام طریقه به دې کې څه ده؟ جی غم راغلی در باندې، د الله حکم د نبی علیہ السلام طریقه به دې کې څه ده؟ زمونږ د ریوان بزرگان اگو بار بار د بیدایتو کې وي علماء سے سیکھ سیکھ کر چلنا ہوگا. ګورال تزین ولا جوړ ک امیر به باندې هغه امیر امیر التا عدل تستا امام عالم دی، هغه مفتی دی، هغه عالم دی، هغه تاسو رضان کړی، صاحب بچو سره رضان کړی. تاسو پکای او صحابه کې دا کمالو. تاسو قران واورید یسالونک عن الانفال یسالونک عن الیتاما. اے پیغمبر تانا تپوس کی د مال د غنیمت بارکی، تانا تپوس کی دی تیمانانو بارکی. گورا تپوس لوی شیر تپوس بکائی. اس کو زمانستا معاشرت حتی و رسیدہ مولا نسل تپوس کی فیس بک شتے انیٹ شتے لگیا دے. نو فیس بک انیٹ نا دا دوی ولی نکای تان اللہ ڈاکٹر لولی زی او دم رفیسونا ولی ورکای داخلی کی ولی ٹیسٹون اکثری دا لولی کئی خو بس بتا کہ جزان لسکار شروع کا کرا دل تبوئی کی جی خرابی کبا زم با ڈاکٹر لبا زم آقا با زما اکثرہ باسی آقا با زما مرض معلومی آقا با مالا ٹیم را کئی آقا با زما پریشن کئی آقا با زما علاج کئی یو دن درونو چی مونگتا استا بلکل کمزور اخکاری دیکھی چم دے مونگا زان نہ کڑو چی عالم تنیزی شو زان کو نو امیر سے خپلو معمرونی تا ہوئی گرے بغیر دی اجازت نہ چا تولیا وان اخلائی بغیر دی اجازت نہ چا پیزار وان غندائی بغیر دی اجازت نہ دبل چا صابون استعمال نہ کئے
وای بھائی ذهن جوړ ک په څلورو میاشتو کې تا ذهن جوړ شو چې پردې تولیا بی اجازه تا غسل ناروا دي ما تا خسته سبق راک چې پردې شه پردې دی او خپل خپل دی پردې شي ته بلاس نه ادخلوا فی السلم کافا دن شے پہ اسلام کے ٹول ادخلوا فی السلم کافا دن شے اسلام کے ٹول یو مطلب خدا دے چھ پورا بدن اسلام کے دن کام زڑا و دماغ و بدن شکل و صورت دا پہ اسلام کے دن کام دویم مطلب علماء کرام فرمائی غدا دے ادخلوا فی السلم کافا عقیدم دا اسلام مطابق دا توحید عقید اخبلکا عبادتم معاشرهم معاملهم اخلاقم دے ٹولونا مجموعینا دن جوڑ دے ٹول دن کی دن شیعات ساتا او چی مزی آوازی کئی نور عام چم دے دین احکام سردن رسینو تا قرآن الوست لیس البر انتو ولو وجوہکم قبل المشرق والمغرب او مسلمانانو صرف نیکی داندا چی مشرق و مغرب تا مخو گرزو بست مکمل مسلمان شوی یعنی یوازی مزمنینا مزخو یو شعبہ دا پا اسلام کی چاگا عبادت دے عقیدہ دا توحید بجوڑا دا اللہ دا یوالی عقیدہ توحید عقیدہ ٹول نڑوں بنے توحید دے او پشپگو لمبرو کیا اولانے لمبر پا توحید بنے لگی دلے دے ہاں جی دا اللہ پا ذات یقین سچی کئی اللہ کئی ہر صد اللہ پا اختیار کی دے اگورا اور کاردادے سیزل کئی ابراہیم علیہ السلام اور تا غرزل شو اللہ ابراہیم علیہ السلام دا حفاظت دا پارا اورتا اللہ ہوئی یا نارکونی بردن و سلامن علی ابراہیم ہاں جی دریاب کے انسان ڈوبی کی غرقی گی یونس علیہ السلام واقعہ تا اور دا سورة الانبیاء یونس علیہ السلام پدریو تیرو کی پریشانا دمائی بخیٹا کی دننے یونس علیہ السلام آواز چاہتا کئی چگہ چاہتا ہوئی فریاد چاہتا کئی فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین اگرہ یونس علیہ السلام تا بھائی پماتا چی مصیبت راگے دمرا مصیبت خم ندر آگلے یونس علیہ السلام پرشانی دم شپی تیار دا دریاب تیار دا مید خیٹ تیار پا دی دریو تیرو کے اگورا یونس علیہ السلام تا اگا چی آواز کئی نو اللہ تا کئی اللہ جی خلاصولو والا بل سک نشتے ما سرا دا خلاصولو والا اسباب نشتے انی کنت من الظالمین دا ظلم مانا دا کمی دا ظلم مانا دا ظلم ندا گرے اللہ جی ما سرا اسباب نشتے چی ززان دا مید خیٹ نبا تکم اللہ تم آزاد کی ربا دی مصیبت او دا پریشان انام دی وجنا دا وظیفہ لا الہ الا انت سبحانکا انی کنت من الظالمین مسلمانا ہر حاجت دا پارا دا وظیفہ کوا او یونس علیہ السلام دا واقعہ مخ تراولا اے اللہ یونس علیہ السلام تا دا غدریو تیرو نبار تا وقت لے دے ربا ما منی قرض زیادہ شویدہ زمان مریض دے ز پریشان ام ربا دا دی کلمات و ببرکت ربا زمان دا حاجت تر سرکی اللہ توحید خبر میں توحید کولا دا اللہ دی یوالی قرآن پا دی مسئلہ دیر وضاحت کی بلکہ قرآن راغلی ہم دی لپارا دے چی توحید ثابت شی او توحید رو دنیا تا مخامخ شی اللہ اکبر قرآن جو شروع کی گی دا بسم اللہ پا با سرا آج قرآن ختمی کی سین سرا اتا خوبوی کنا من الجنت والناس فی شیطان تکڑے گا زد اخلاص تکڑے گا زد اخلاص نو دی گاڑی نمو اور پسی بیا شروع کو شیطان نہ خوشحالو اگر بوئی قرآن ختم شو خبر ختم شو نا تاکل پریدو شیطانا ازمگو گئے خطیب سے بوئی کنا قرآن بیانی گی شیطان من زور رازی داغ ورشو کمی گی
دکا قرآن بیانی دو سر خو شیطان خپا کی کنا نو بسم الله او قرآن چه ختمی کی سین دا یوزے کا بس او بس اللہ دل کافی دا پورا قرآن نچوڑ سے دے اللہ کافی دے دلا بس مخلوق سرس نشتے او بیا دا بسم اللہ با چه ذات وایو با گورا شنڈ یوزے شوی دا ما تعالی سبق را کئی اللہ سرزان یوزے کا او دا بسم اللہ دا بالان دی شولدی زکرہ رحمہ اللہ پا فضل اعمال کی دھمر پوری چه دا بسم اللہ دا بالان دی یو ٹکے دے دا چه دوکا یا کی گی باب یا پسے نا پاتی کی گی دا یو ٹکے ہوئی چه یو دے یو دے یو دے اغسر سب شرک نشتے توحید عقیدہ دویم عبادت چه کہے دا نبی علیہ السلام پا طریقہ اللہ اکبر نبی علیہ السلام پا طریقہ با عبادت کہے عبادت بالا منظوری کی عبادت لپار دو شرطونا یو دا اللہ حکم یو دا نبی علیہ السلام طریقہ گورا لوی اختر روزوا نبی علیہ السلام بیان کھو اجی اختر من نرسو با قربانی کھو یو کس پاسی جیزا خوچ راغلے و ما قربانی کردہ تاولی کردہ جیزا منگا وانڈیانو غریبانانو منگی لگرسو با علالا کم مخیم علالا کردہ اداغو بین گولے ورشی یا خوراک بوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرتوی انما شاتو کا شاتو لحمل ستا وقتا کردہ گوانڈائی دے کردی دا قربانی با بیا کھائے گورا دا اللہ حکم بکشتے دا نبی علیہ السلام طریقہ نشتے امانزه کې چې موږ دا دو رکعاته وکړو بیا وړه قاعده کوو ادا عبد و رسولنا مخکې چې موږ دا وایو اللهم صل علی محمد څومره خاص الفاظ دي الله نبی علیہ السلام باندې رحمت ولېږي درود ولېږي څومره خاص الفاظ دي ها دا چې تا وی وړه قاعده کې مخکې لاړې علما ناس دې پتا باندې سیده سوا راغلا کڅ سیده سوا نو کې مزد نه کیږي خدای کس دې کې څه کنزل کړو څه خبرې کړې وي ہاں سو خوراکی کڑے ہو نا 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 خستہ قجر خبر کردہ اللہ و نبی علیہ السلام رحمت نازل کے خدا زین نو دا نبی علیہ السلام طریقہ سوا چھ دو رکاتو پس قیدہ چوی کنا عبد و رسولنا مخی ونزی اے دا موبائل خمات سرشتے کرا یو لمبر تبل غلط و ادا سے تیزی یو لمبر ازا مقصدہ دھمر دن سورة الرحمن تاسو واورد واقیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان و قرآن میزان دے ٹماٹر تلی پکوڑی تلی اوس ما سره کسرا کباب راوړل اوس به تلی ور کوي با او بيدا تلی عقیده نه تلی عمل نه تلی گوند نه تلی تجارت نه تلی معاشره نه تلی اخلاق نه تلی دا ټول کتاب دے دی باندې اوتلا مولانا طور جمیل سے بیان کی وضاحت گئی او بھائی یہ قرآن صرف پھونک مارنے کے لیے تو نہیں نازل ہوا بس دا صرف دمنو کتاب دے اوئی ہماری تجارت بیمار ہے قرآن شفا ہے ہماری زراعت بیمار ہے قرآن شفا ہے ہماری وزارت بیمار ہے قرآن شفا ہے او بھائی دا ٹول مریضان یو قرآن شفا نو دین دا پینزو خبر نم دے عقیدہ دا توحید عبادت دا نبی علیہ السلام پا طریقہ معاشرت دا نبی علیہ السلام پا طریقہ معاملت دا نبی علیہ السلام پا طریقہ اخلاق دا نبی علیہ السلام پا طریقہ دیتوی مکمل دین ادخلو فی سلم کافا ولا تتبعو خطوات الشیطان تابداری مکوئی دا طریقو دا شیطان تابداری مکوئی دا طریقو دا شیطان مکمل دین من برازی لکہ یو سڑے او دسو کی او دس کے سرور پر از دی ما خوی انزا لیچی وینزا او سرمساو کا خپی وینزا یو سڑے ما خو وینزی سرمساو کڑا لیچی وینزی لے خپی نی وینزی اجماعت تروان دے لس کسان برتے بابا دا خپی دی وینزا ولی دادری ما چی وینزل لی برا دی کانا دادری میں چی وینزل لی برا ندی او بابا دا خپی وینزل فرض دی اسی مزن کی گی یو ویختزے اوچ پاتشو میں مزن کی گی ننما چی دادری کارو کدا برا دی کانا دا قصرونو اسلام دا مکمل نظام نم دے دیکھ عقیدہ دا دیکھ معاشرہ دا اللہ اکبر لارشد صحابہ معاشرہ و گورا سڑے حیران پاتشی اسلامی معاشرہ صحابہ کرام راغلی دی مکینہ خلق ہوئی کنا یا سڑے بخز امری یا بخاور امری لارشد صحابہ و گورا چھ نبی علیہ السلام مرتوی مکہ پاتی ہجرت فرض دے اگو سرد غزموں کو غم نو بیا اگو سره د کورونو غم نو اگو سره د خزو غم نو بیا کومې چې خزي ور سره تلی ویلاړي پاتشي جو پاتشي کرا قرآن و ينفاتكم شيء من ازواجكم قرآن ورته او شی ویلی او شی پاتشو سچل ور سره کوي خو یو شی پاتشو کرا
صحابه داسې خلقو چې الله د دین د وجنه خپل جیدادونه پریښي دي، کورونه پریښي دي، ښځې پریښي دي، چې مدینه منورې ته لاړل. انصار د مدینه ماشاءالله خپه نه شئ، ستاسو هلته ځمکې پاتې شوي دي، دا زمونږ ځمکې ستاسو دي. ستاسو هلته کورونه پاتې شوي دي، دا زمونږ کورونه ستاسو دي. ستاسو هلته ښځې پاتې شوي دي، زما 4 ښځې دي. اختر واحده، یوه غوره کا، زه به ورله طلاق ورکم، عدت پوره شو، نکاح ورسره وکړه. پریشانی ده څه ده؟ دې ته اسلامي معاشره، دا د ورورولۍ معاشره، دا د ورورولۍ معاشره. دغه صحابه دي. قرآن تاسو واورید ویؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. د صحابه خوی داو چې بل به مخکې کاو، ځان به رستو کاو، چې بل لسی شي میلاو شي زما خیر دی. صحابه دی میدان جهاد دی، او یو صحابي دی او به غوښتلی هغه له چې راوړی خوا کې بل ملګری وي مال اوبه وي دله ورکا، دا ګیلاس شپږ باندې راچورلی، هغه ومو یا ول ورکا. ګیلاس چې راوړ هغه شهید شوی دی، ګیلاس په دنیا پاتې کیږي او هغه آخرت ته روانېږي. دا د قرآن سره، دا ورورولي د قرآن سره راغله. قرآن کې خو ډېر لوی کمال دی. دا انقلابي کتاب دی مولانا عبیدالله شاه صاحب چې ووی دا خو انقلاب راولي کنه. نو ادخلوا فی السلم کافه، پورا اسلام کې دننه شئ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، او تابعداري مه کوئ د طریقو د شیطان. انه لکم عدو مبین، دا ستاسو لپاره دشمن دی ښکاره. نو یو بل سره بحثه کوي، یعنی په دې کې معاشره هم داسې ده چې اسلامي به جوړی. زمونږ د پنجپیر په درس کې ته به ناشنا خبره واوري، 60,000 خلق څه کالي درس کې، بیا دغه خلقو هغه قربانۍ واوره. پوره دنیا کې چیلن سره دا واوره او ښایه داسې کلی چې هغه کلی کالو سر د طالبانو نه خالي نه وي، هغه د پنجپیر کلی دی. رمضان چې راځي که نه، اوس دل ته یو کس زړه راله چې زه خپله بیبي هم بیمه، زمزمه قرآن لزمه، نو هلته به رابطه وکړي امیر صاحب سره، هغه به وله کور ورکړي، چابي تاله، بس ادې کې پاتې کېږه لاله، چې قرآن خلاص شو ماله به چابي تاله راکړي، زی به کور ته. او په دې روژه کې د چا کور دی 10 کمرې، 15 کمرې ځان له، او دا 15 طالبانو له. او اشتم د رمضان باندې چې کله هغه بوډاګان جاړي، هاي هاي کله به مونږ ژوندي یو، بیا به دا د قرآن طالبان راځي. دا قرآن دا خوی ښیي، دا قرآن دا خوی ښیي. نو عزتمندو، قرآن کریم ډېر لوی شان والا کتاب دی. تاسو واورېده، اوهو دې کې خو څه ډېر څه خبرې دي که نه، ډېر څه. اما حدیث لوستی و، جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي غوره په تاسو هغه دی چې قرآن زده کوي او بل ته ښیي. او آیات کریمه وایي چې قرآن زده کول او ښودل د دې حق د معنا او مطلب او ترجمه دا لازمي ده. نوجوانانو ته درخواست دی، بوډاګانو ته درخواست دی، صرف رمضان پورې خبره خاص نه ده. ګورئ دا قرآن غیر رمضان کې به هم وایي، دا نه چې قرآن دی اوس بند کې خدا کال له چې روژه راغله جو دیالی کې اوسې کې څه خلق و، هغه مشهور وایي دا ډېر بد خلق دی. یو کس میلمه شو، چې میلمه شو هغه چې اودس کړ دی، مسواک یې جرده سیخې دی الماری کې، یو هېر شی دی ولنو. کال وروستو بیا لاړ، چې لاړ نو دا مسواک هم پروت دی او قرآن هم پروت دی. د چې وکته په قرآن دوړې پرتې دي، مسواک کالو سر ویې خلقو ما ته خلق وی چې دا بد خلق دی، تاسو نو ښه خلقو بل شته نه سره نه. وی ولې؟ وی پروس کال راغلی وم مسواک مانه ته پاتې شی و، اچھا ورته لاس نه دی کړی، یاره ښه خلق یې تاسو. خو ورسره دا هم واورئ هغه قرآن باندې هم دوړې پرتې دي، هغې ته هم چا لاس نه دی کړی. داسې نه وروڼو، غیر رمضان کې هم قرآن سره مینه، قرآن سره محبت او قرآن زده کول، دې له ټیم ورکول، دا زموږ ستاسو فرض ګرځي. الله د عمل کولو توفیق راکړي. ما ته چې کوم ټیم راکړی شو، 1 منټ ما پرېښود، 1 منټ پاتې شو. واخر دعوانا الحمدلله.